دې پروګرام په دې دویمه حصه کې موږ تاسو ته هرکلی وایو. اسلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم هدایات دی د امت لپاره، د مسلمانانو لپاره. د الله رب العالمین حق خپلو بندگانو څه دی؟ ای یعبدوه، چې دوی به د یو الله رب العالمین عبادت کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو ستر لارښود حیثیت لري، د یو پیشوا حیثیت لري، د یو امام حیثیت لري، چې په مسکینانو باندې خرچه کول او د الله په لاره کې انفاق او مال لګول دا د انسان مال ته تاوان رسوي، نو دا سل په سلو کې غلطه خبره ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې سیرت بیانولو باندې یقینا زمونږه دا خبرې خسته شوې. د الله رب العالمین د پاره چا سره مینه کول یا د چا سره بغض او کینه کول، نو دغه چې کوم دی د ایمان خوند غسړی څه کړی شي. د نبی صلی الله علیه وسلم داسې خسته تعامل کوو باید چې دا مونږه د ځان د پاره یو شعار وګرځو، د ځان د پاره یو نخو وګرځو مونږه مسلمانان. ستاسو د پاره یقینا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې بهترینه نمونه ده. راشي چې یو کړو د ورورې او د وحدت لاسونه، د تیریدنې د انصاف او عدالت لاسونه. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین، اما بعد، ګرانو او قدردانو کتونکو، د دې پروګرام په دې دویمه حصه کې موږ تاسو ته هرکلی وایو. او د پروګرام په اوله کې د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کوو چې الله سبحانه وتعالی موږ له بیا توفیق راکو تاسو سره د میلاوېدو او د رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت مبارکې د خبرو کولو. د هغې نه بعد بیا موږ خصوصا شکریا ادا کوو د دې مبارک چینل او څوک چې په دې کې لګیا دي، منډې وهي او کوششونه کوي، نو الله سبحانه وتعالی د هغوی دا کوششونه قبول کړي او د هغوی موږ شکریا ادا کوو چې هغوی دومره خیر خوا دي د دې عوامو او دوی ته د حق د رسولو کوشش کوي او د دوی په خپله ژبه کې، نو الله سبحانه وتعالی دې د هغوی دا اعمال د قیامت په ورځ د نیکیانو په تله کې شمار کړي. د هغې نه بعد دا موضوع او دا پروګرام ټول د رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت سره تعلق ساتي او د رسول صلی الله علیه وسلم په باره کې خبرې کول چې سړی لګیاي لګیاي نه په یو ځای کې به لازم ودرېږي، اگر که ژبه ډېره تیز وي او که قلم ډېر تیز وي خو لازم په یو ځای کې ودرېږي او په سوچ کې شي چې نور زه د دې انسان په باره کې څه ووایم، کلمات او ټکي ورته نه ملاوېږي. خو موږ به کوشش کوو انشاءالله چې د رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت په باره کې مختصر تاسو ته په واضح طریقې سره څه ووایو، دومره چې تاسو د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم وپیژنئ. د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت بیانول دا یو عبادت دی او دا اهمه نقطه او اهمه فایده ځان سره یاده ساتئ. د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت بیانول، د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت اورېده دا عبادت دی، په دې باندې ثواب ملاوېږي. چې کله انسان په دې نیت کوي چې زه په الله سبحانه وتعالی ته نږدې کېږم، نو دا سیرت چې بیانولی کېږي او دا څومره پروګرام چې چلیږي
نو دې یو فائدہ درې چې په دې باندې الله سبحانه تعالی موږ لم اجر راکړي او تاسو لپاره اجر درکړي الله سبحانه تعالی زموږ د اعمال خالص وګرځي او الله سبحانه تعالی بخپل درکې قبول کړي. دویمه فائده په سیرت بیانولو کې دا ده چې موږ ټولو مسلمانانو ته دا امر شوی دی چې موږ به د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري کوو. لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه، رسول صلی الله علیه وسلم کې زموږ دپاره یو ښه نمونه ده. نو دا د رسول سم تابعداري موږ د هغه وخته پورې نشو کولی چې څو پورې موږ د هغه دا سیرت اورېدلی نه چې څو پورې موږ هغه پیژندلی نه چې کله هغه موږ وپیژنو د هغه ناسته پاسته د هغه غم خادي د هغه د عبادت طریقه د هغې نه بعد بچیلی بیا موږ د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري کوو. درېمه فائده په دې سیرت کې دا ده چې څومره دا سیرت ویلی کیږي او څومره اورېدی کیږي نو دومره به ستاسو محبت د رسول صلی الله علیه وسلم سره ډیریږي. د رسول وسلم سره د محبت د زیاتولو یو طریقه دا ده چې انسان د هغه د سیرت واوري او په دې باندې ځان پوه کړي چې رسول صلی الله علیه وسلم څوک وو او څوک نه و. مګر افسوس خبره ده چې ډیر مسلمانان داسې دي چې هغوی ته صرف د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوم ورته معلوم دی او نور د ژوند هغه تفصیل ورته نه دی معلوم چې هغه څنګه پیدا شوی په کوم ځای کې پیدا شوی نبوت ورته څنګه ملاو شوی دی عبادت به څنګه کوو دعوت به څنګه کوو جهادونه یې څنګه کړي د دې پته هغه ته نه وي. او دا افسوس خبره ده چې سړی دا دعوه کوي چې زه مسلمان یم او دا ګواهي ورکوي چې رسول صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر دی او دته د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې معلومات نه وي. نو ما دا خبره کوله چې په سیرت کې یو فائده ده د سیرت بیانولو کې چې ستاسو محبت به د رسول صلی الله علیه وسلم سره ډیر شي. څلورمه فائده په سیرت بیانولو کې دا ده چې د عبادت طریقې به موږ زده کړو. اوس الله سبحانه وتعالی خو په قرآن کې موږ ته په عبادتو باندې امر کړی دی، مثال کې مونځ کوئ، دا مونځ به څنګه کې دې لپاره به لازم موږ د رسول صلی الله علیه وسلم مدرسې ته ځو، لازم به موږ د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه اورو، لازم به موږ د هغه سیرت ته واپس کیږو چې رسول صلی الله علیه وسلم به دا مونځ څنګه کوو، هغه به دا عبادت څنګه کوو. نو سیرت بیانولو کې واورېدو کې دا فائده ده چې د عبادت طریقې به زده کوي. پنځمه فائده په سیرت کې دا ده چې دې سره ایمان ډیریږي او دا واضح خبره چې ایمان زیاتیږي او کمیږي. نو د ایمان د زیاتېدو یوه وجه هغه ده د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت بیانول یا د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت اورېدل. د رسول صلی الله علیه وسلم په سیرت چې کله تاسو اورئ نو د هغې د لاسه به تاسو کې یو شوق پیدا کیږي چې موږ د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملاقات وشوی، موږ چېرته دی ولیدی، موږ چېرته د حوض کوثر نه اوبه وڅکلې. نو د هغې دپاره به تاسو کوشش کوئ او محنت کوئ چې موږ د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لار باندې روان شو، ځکه چې د هغه سره ملاقات او د هغه د حوض کوثر نه اوبه څکه د هغه چا دپاره دي چې څوک د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لار باندې روان شي. او دلته یو اهمه نقطه هغه تاسو ټولو ته بیانو خویندو وروڼو ته چې د دې سیرت د بیانولو دا مقصد نه دی یوازې چې تاسو زموږ صفت وکړئ چې موږ ښکلی بیان وکړو او تاسو له مزه درکړه، دا مقصد نه دی. مقصد په اصل کې دا دی چې دا سیرت چې موږ کوم بیانو اولې په خپل ځان کې راولو او بیا او بیا کوشش تاسو دا وکړئ چې په ځان کې راولي. صرف د دې لپاره بیانولی کیږي نه چې صرف په اورو خبره ختمه شو. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره د مؤمنانو یو صفت بیان کړی دی چې کلم هغوی ته د الله او د الله د پیغمبر خبره وشي نو د مؤمن کار دا دی چې دی به خبره اوري او په هغې باندې به عمل کوي. نو د سیرت بیانولی کیږي دې دپاره چې موږ یې په خپل ژوند کې راولو، موږ خپله ناسته پاسته، خپله غم خادي، خپلې خبرې، خپله طور طریقه، خپل عبادت، دا ټول به د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه کوو. دا د دې سیرت د بیانولو فائده ده او دا د دې سیرت د بیانولو مقصد دی. الله سبحانه وتعالی دې موږ ټول له توفیق راکړي په دې خبرو باندې عمل کولو او الله سبحانه وتعالی دې موږ ټول له توفیق راکړي چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې روان شو. هذا وبالله التوفیق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قرآن مجيد كي الله رب العالمين يوديري مهم نقطة إشارة كريدة فرمايتي لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة ستاسو دفار يقينا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم فجوانت كي بهترين نمونة دا نو دا سيرت معلومات د دې مطالعه کول د دې په باره کې بیان اوریدل د دې غټه فائده دا ده چې انسان د نبی علیه السلام د ژوند په حالاتو باندې خبریږي، ځکه الله موږ په دې باندې امر کړی چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت وکړو، د ده پر نقش قدم باندې ولاړ شو او دغسې د ده پیروي وکړو. نو په دې کې دا یو ډیره مهمه نقطه ده. دې د وجې څخه موږ په د انسانیت تاریخ وګورو
د اچا د ژوند په باره کې داسې کتابونه نه دي لیکل شوي چې دا هغه د ټوله ژوند حالات هغه قلم بند شوي هغه په کتابو کې لیکل شوي کله څنګه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات هغه لیکل شوي دي. شیخ ابو حسن صاحب په مقدمه کې ډېرې ښکلې خبرې وکړې. زه به یو خبره ورسره اضافه کړم، هغه دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت مطالعه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت بیانول په هغې باندې ځان پوه کول دا ځکه ضروری دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت دا د دین اسلام عملی تطبیق دی، لکه په دین اسلام کې اخلاق، معاملات، آداب، احکام، د دین اسلام محاسن، په دین اسلام کې تعامل، دا به موږ څنګه زده کوو؟ دا به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې اخلاقو ته به ګورو، اخلاق د رسول الله نه، آداب د رسول الله نه، معاملات د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه، د هغه نه به موږ دا اخلاق او آداب او دا معاملات زده کوو. او بل د علما کرامو دپاره هم دا انتهایی ضروری دی، ځکه چې د دین اسلام فهم، د نصوصو شرعیو فهم، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت په فهم باندې موقوف دی. څومره چې یو عالم ته د الله د رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت کې فهم او د سیرت معلومات ورسره زیات وي، دومره هغه په شرعي نصوصو باندې د هغې فهم هغه درست وي او زیات وي. عزتمندو ناظرینو، داسې یو عمل چې د هغې په وجه باندې رب العالمین الله جل جلاله د انسان سره انتهایی محبت او مینه کوي، داسې یو عمل چې په هغې باندې الله رب العالمین د انسان نه ډېر زیات خوشحالیږي، تاسې به وایئ چې مونځ دی، او مونځ. تاسې به وایئ چې روژه ده، او روژه. تاسې به وایئ چې زکات، حج، جهاد د اسلام غټ غټ شعائر، په دې باندې الله د انسان نه خوشحالیږي. لیکن داسې یو عمل چې په هغې باندې انتهایی الله جل جلاله د انسان نه رضا کیږي او خوشحاله کیږي، هغه د الله په دربار کې توبه ایستل دي. کله چې انسان الله ته توبه کوي، رب العالمین په دې توبه باندې دومره ډیر خوشحالیږي د انسان نه، او دومره ډیر راضي کیږي چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم د دې یو مثال او یو اندازه موږ ته په یو حدیث کې بیانوي: لله اشد فرحا بتوبه العبد. الله جل جلاله د خپل بنده په توبه ایستلو باندې دومره ډیر زیات خوشحالیږي، لکه چې یو انسان په صحرا کې خپل خوراک او خپل څکاک او خپل وسایل په یو سورۍ بار کړي، او په دې بیابان کې دته نور وسایل نه میلاویږي، خو دا د یوې ونې د لاندې دمه کیږي او اوده شي چې راپاڅېږي دغه سورلۍ د ده نه ورکه شوي او تښتېدلې، چې په هغې باندې د ده څکاک او د ده خوراک او هر څه بار دي. دا انسان وږی او تږی وي په داسې حالت کې چې ده ته هېڅ شی په نظر کې نشته، په مخ کې نشته، د دې خپل زندګۍ نه حتی مایوسه شي او خپل مرګ په خپلو سترګو باندې ویني. د دې مایوسۍ په حالت کې دی د دې ونې د لاندې کښېني او بیا پې خوب راشي، چې کله راپاڅېږي نو دا سورلي راغلی او د ده په خوا کې ولاړی، او په هغې باندې د ده د څکاک او د ده خوراک او د ده سامان بایي. نو دی د ډېرې خوشحالۍ نه د دې د خولې نه داسې الفاظ وځي چې نبی علیه السلام فرمایي چې دی د ډېرې خوشحالۍ د وجې نه خطا شي او ووایي چې اللهم انت عبدي وانا ربک، اے الله ته زما بنده یو زه ستا رب یم. اخطأ من شده الفرح، چې د مرګ نه وروسته ده دوباره زندگی ورته میلاو شوه، د
دوباره جون ورته ملاوش دغه د خوشاله به څه اندازي رب العالمین د خپل بنده په توبه باندې د دین هم ډیر زیات خوشاليږي او ډیر زیات رضا کیږي د خپل انسان نه. د دې وجه نه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې خلکو الله ته توبه وباسي، فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة. خلق الله ته توبه وباسي، زه الله ته په یوه ورځ کې 100 کره توبه وباسم. سره د دې نه چې د نبی علیه الصلاة والسلام ګناه نه وه، لیکن بیا هم الله ته د نزدېکت، الله ته د زیات نږدېوالي دپاره او تقرب دپاره رسول کریم صلی الله علیه وسلم په یوه ورځ کې 100 کره توبه وباسي. دا زمونږ استاذ دپاره تعلیم، بهترین عبادت او آسان عبادت چې په اخلاص باندې انسان په پخوانی باندې پښیمانه شي، په ګناه باندې پښیمانه شي، د هغې د نه کولو عزم وکړي او الله تعالی ته توبه تائب شي. بهترین عبادت دی. الله جل جلاله دې موږ او تاسې د تائبینو نه وګرځي. ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الله تعالی ډیر توبه ایستونکي انسانان خوښي، د هغوی سره مینه کوي، د هغوی سره محبت کوي. ويحب المتطهرين، او الله تعالی د ځان پاک ساتونکو انسانانو سره هم مینه او محبت کوي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. راشي چې یو کړو د ورورۍ او د وحدت لاسونه، راشي چې یو کړو د ورورۍ او د وحدت لاسونه. دا علماء کرام نه میرا سوال دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین او دا ډېر ښایسته اخلاق او ډېر ښایسته تعامل د هر چا سره، خو کله غوندې کې وضاحت وکړئ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعامل حوالې سره څه مثالونه، چې د ماشومانو سره څه تعامل و، د زنانو سره څه تعامل و، د دښمنانو سره څه تعامل و، او دې حوالې سره زموږ رهنمایي لپاره مختصر غوندې کې ذکر وشي. ډېر وخی الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله، أما بعد، يقينا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخلاق دير عظيم أخلاق، أو كل بندي الله قرآن دوائي والكي وإنك لعلى خلق عظيم. نو رسول الله صلى الله عليه وسلم أخلاق دير عظيم أخلاق، أو كم خلق شيء وس دور كي إسلام په دهشتګردي باندې موصفوي او د هغو تصور داسې وایي نورو ته پیشوي چې اسلام د دهشتګردۍ دین دی یا اسلام کې قتل و غارت دی. په اسلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم هدایات دی او د الله رب العالمین د طرف څخه هدایات دی د امت دپاره، د مسلمانانو دپاره. نو دی کې بالکل د دهشتګردۍ گنجایش نشته. دا کم خلق چې د اسلام په خلاف باندې دهشتګردي الزام پر مسلمانانو لګي، دا بالکل غلط دی. ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پر وړو باندې وایوم لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا. څوک چې زموږ پر وړو باندې رحم نه لري او د مشرانو قدر نه لري، دا زموږ څخه نه دی. او دارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم د هر چا دپاره، بلکې د والدینو حقوق چې ذکر کړی دي هغه هم الله رب العالمین ذکر کړی دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ذکر کړی دي. او دا رقم چې دي د همسایه په حقوق کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای ما ته جبرئیل علیه السلام رالی او د همسایه د حقوقو مبارکه ما ته دونی حقوق د دوی بیانول، زه پر دې باندې وبیرېدم چې دا همسایه به د دې د بل چا سره په مال باندې به شریک کیږي، یعنی د ده وراثت به اخلي. دونی حقوق د همسایه ده. او دارنګه هم د حتی د جنگ په حالت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا هدایات وایي چې تاسو د زړو سره، د وړو سره، د سپین ژورو سره، د زنانو سره د دوی به خاص خیال ساتي، داسې به نه وي. او بلکې حتی چې پر حیواناتو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم حکمونه دي او کوم سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دي، وایي تاسو به د حیوان چې په کومه چاړه باندې تاسو حلالوي هغه به هم داسې تیروي چې ودې حیوان ته تکلیف ونه رسیږي. او اوس د انسانانو د قتل الزام پر مسلمانانو باندې لګیږي او الله رب العالمین فرمایي وَيَوْمَن يَقْتُلُ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ. وَيَكَچَايُ مُؤْمِن مُسْلِمَان
مړ کی نو د جزا هغه جهنم دی. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدا غا اخلاق مشته پیش کړی دی چې د د چا حتی و چا ته به ضرر نه رسے. او مسلمان هغه څوک دی چې بل مسلمان د څخه په تکلیف نسی او بل څوک دی چې په تکلیف نسی حتی د د یو نفس مبارکی. نو کچا کچا یو نفس د یو نفس مبارکی لا دی چې د هغه قتل لام داسې دی چې لکه د تمام انسانیت قتل چې دی. نو داسې کم تصور چې نن سبا د اسلام دشمنان د اسلام په حواله باندې پیشوي دا بالکل غلط دی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم مشته دا اخلاق او دغه آداب او دا سنتونه مشته راته ویلي او بیان کړي دي چې ستاسو تعامل به د نورو انسانانو سره صحیح تعامل به وي او ښه اخلاق به مو وي. لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق چې وه داسې اخلاق به چې موږ په ځان کې راولو او د صحابه کرامو چې کوم اخلاق وه هغه اخلاق موږ په ځان کې راولو. نو یقینا الله رب العالمین به پر موږ باندې رحمتونه کوي او الله رب العالمین به موږ ته نصرت راکوي. او دا د کفارو او د دشمنانو چې کم الزامونه دي د هغو الزامو تردید باید چې موږ په خپلو عمل باندې په خپل کردار باندې وکړو. اوس په اکثرو علاقو کې چې خلک مسلمانان شوي دي د صحابه کرامو په دور کې د صحابه کرامو د ښه کردار او د ښو اخلاقو په وجه باندې اسلام قبول کړی دي. نو موږ هم نور عام مسلمانانو ته هم دا وصیت او نصیحت دي او و نورو اعداو ته چې د اسلام دشمنان دي هغو ته موږ دا وایو چې اسلام د رحم دین دی، اسلام د سلامتی دین دی او انسان هغه د قتل د غارت او د شګردۍ دین نه دی او د امن د امن او د سلامتی دین دی. شیخ صاحب ډېرې ښې خبرې وکړې. دې باره کې زما ذهن ته یو حدیث راغی، دین اسلام داسې د رحم دین دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې ښکلي ارشادات امت ته پرېښي دي چې هغه د رحم یو نمونه ده. هغه دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو سره په یو سفر باندې روان دی. نو صحابه کرامو یو پرندې راونیوله، یو مرغۍ او د هغې نه بچي، دو بچي ورسره و. دغه بچي ته نه ایسار کړل، نو دا مرغۍ چې ده پرنده زرکه ورته وای، هغې به دا خپلې وزرې په دې ځمکه وهلې او نه تلله ځکه چې بچي ایسار و. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې راغی وی فرمایل چې من اوجعها بفرخیها، دا پرنده یا دا مرغۍ دا چا درمنه کړې ده چې بچی ته نه ایسار کړی دی، دا بچی ورته ورپرېږدی. نو دا بچی ورپرېښوستله او هغه مرغۍ د خپلو بچو سره لاړه. نو یو اسلام یو داسې د عدل او داسې د رحم دین دی چې د یو پرندې د یو مرغۍ حق پکې هم محفوظ دی. نو څنګه به دا یو د انسان وینه بغیر د حقه د دې تویولو ته هېڅکله اسلام دا گنجایش پکې نشته په اسلام کې چې په هغې کې د بغیر ناحقه د چا وینه توی شي. جزاک الله خیر. دا دغه خبره راغله، یو خو دا مجموعي خبره ده کوم تاسو وکړه چې عالمي ته ور باندې عالمي سطحه باندې چې کوم ځای د مسلمانانو وینه تویږي یا د بېګناه انسانانو، خو زموږ په دې کلو کې او په دې بعضي علاقو کې داسې ماحولي چې خلک د حیواناتو دغه خیال نه ساتي. لکه څنګه چې حدیث کې دي چې الله سبحانه وتعالی یو ښځه د سپي د لاسه چې سپي لوبه ورکړه نو الله جنت ته داخله کړه. نو بعضې سپي شو، پیشوګان شو، داسې حیوانات شو، نو په هغې هم رحم پکار دی. او دا زموږ په معاشره کې چې کوم ځای هغوی ته اوبه ورکول شو، د هغوی خیال شو، دا ساتل پکار دی. د برناکه د سپي په کاڼو باندې وهل یا بعضې حیوانات داسې برناکه وهل یا تړل یا وږي ساتل، دا زموږ فرض دی چې کوم انسان وس نه کیږي دا حیوان د ساتلو نو هغه دې نه ساتي. او چې کم حیوان د غوره راشي یا په ډیران کې یا په داسې ځایونو کې، نو هغه د وهلو کوشش دی نه کوي څو پورې چې هغه ضروري نه وي. نو دا هم شرعاً ګناه ده او شرعاً دا ناجایزه ده حیوان خیرې کوي انسان ته. نبی علیه الصلاۃ والسلام که د یو پیغمبر او نبی په حیث باندې په دې دنیا کې زندگی کړې ده، نو دنیا ته یو ډیر ښایسته نظام او د زندگی د تیرولو اصول پریښي دي. څوک چې خپل کور والا سره ښه وي، او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انا خیرکم لاهلی، او زه چې دی په تاسو کې ټول نه زه چې دی خپل کور والا سره ډیر ښه یم. جوړ کول او ډیر احادیث په دې کې دي چې رسول الله تم خسته خسته دعاګانې ورته ښودلې دي او اعمال ورته ښودلې دي، فضایل ورته بیان کړي دي. او هغه چې ملګری بد ملګری وي، د هغه مثال داسې دی لکه د بنۍ والا هغه چې لوهار وي لورونه تېره کوي یا بل څه شی تېره کوي، د هغه په شان
او سواد رضي الله عنه توفر ما يلشي اوجعتني يا رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه يا رسول الله زخدي درد من كرمه او خوك دي كرمه نبي عليه الصلاة والسلام غيت بدير نرمى لحجبان دي وفرمايل ولإنك لابنة نبي وإن عمك لنبي وإنك لتحت نبي على المحبة التكينا بيلا تهيت ابتدينا را شيتي يو كلو دور ريعود وحدة لا سنا دا تريداني دا إنصاف وعدالة لا سنا شيء يوكلو ضرور يعود وحدة لا سنا دا تريداني دا إنصاف وعدالات لا سنا